السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوټ ډی کلان فیسبوک پیج آی ډی کې لایو ورو په دې مقامو سره اقبال ما دی اقبال ما ویلاړ دی او اقبال ما ماته دا هغه وکړو چې زه مسافر وروڼو دپاره چې کوم دی یو څو خبرې کوونه غواړم جمشید افضل ای جی مې په حق کې اقبال ما یو څو خبرې کول غواړي مسافرو په منځ کې نو تاسو ته اقبال ما ته خپل چې څه خبرې وي مسافرو ته بسم الله الرحمن الرحیم پاور دی تیرشی پلمبو دی تیرشی پاور دی تیرشی پلمبو دی تیرشی پدار دی تیرشی پسختو دی تیرشی خدا خدا را سر دی خطا نشی دو رز ژوند دی پا پشتو دی تیرشی دو چه مرتبی دی شادت تا رسیدل دی دو چه مرتبی دی شادت تا رسیدل دی او جمشید مقام دا حقیقت تا رسیدل دی دی پسې درجې د ملګرو دعاګانې دي دومره پاسونه چې جنت ته رسیدلی دی دنه د خپل کلي ښځې نر ځکه خوشحاله دي دی د ارامیر غریب دعوت ته رسیدلی دی دی پسې ببد د چا د خولې زنې وانه اورېدل دی د اعتمادار کرامت ته رسیدلی دی دریغه یو شیبې ته درنه تللی روح راغلی وې دریغه چې د خپلې جنازې حال دې کتلی وې تا ته په زرګونو خلک وینې ته راغلي وو تا ته په زرګونو خلک وینې ته راغلي وو کاش چې هسپتال کې دې لږ سترګې غړولی وې ترونه دې که مور دي کورونه دې که خویندې دي دریغه چې موږ ټول خو دې په چا باندې سپارلی وې زه اقبال چې د جمشید جیمی تره کاکا یمه د هغه ټولو عزیزانو امزولو او مشیرانو د هغه وخت احسان منم کوم وخت چې زموږ په کورنۍ د غم سیلاب رالو ادې نه مخکې مختصر غونې په ماتو پټو الفاظو مې د تاسو ټولو عزیزانو د همزولو د خویندو میندو شکریا ادا کړې وه خو تاسو بار بار موږ ته د ملګرتیا اظهار کوې نو په دې وجې باندې مجبوره شو چې تاسو ته موږ د دغې ملګرتیا حق ادا کړو د موږ په کورنۍ چې کوم د خام سیلاب راغلی و ای موږ خواړه وره اوا وړي ورسانې هغه وخت مو موږ ته لاس په لاس راکړو او د ځواني مرګ جمشید دې مې غم مو موږ سره نیم کړو هغه که د ټیلیفون په ذریعه و او که د موږ سره په لیډر هسپتال کې څنګ په څنګ ویراره شپه ورځ تسلي کوله موږ کورنۍ د هغې ظلمو هغه لمحه نه شو هیرولی چې په کتور کې ویلاړو او وینو ورکولو انتظار یې کول اگر چې د وینې ضرورت پوره شوی و زموږ سره هغه الفاظ نشته چې په بدل کې ورته د ګلونو ګلدسته جوړه کړو او د خټکنامې امزولو مشیرانو کشیرانو او زنانو او خویندو میندو هغه که د وطن نه بار دي یا په خپلو کورونو کې د افغانستان زلمی ابراهیم بچه چا چې د جمشید جیمی په مرګ او د هغې کورنۍ سره کومه غم راضي وکړه دا زه د خپلې کورنۍ لاړخه د ابراهیم بچی چې بې حده جذبې ته سلام کوم او قدر کوم چا چې د خپلې ځوانۍ قرباني ورکړه یقینا د جمشید قاتل به اورېدلی وي ولیدلی وي چې د اولې ورځې نه تر اوسه پورې هغه زړهسواندو د انسانیت نه خبر د پښتو نه ډک د خټکنامې د وړو سترو هغه مینه چې د جمشید د بچو سره او د هغې د مور پلار سره شپه ورځ وکړه اورېدلی وي د جمشید قاتل ته هېڅ په لاس وې نه راغلو یو څو ورځې نور د خوشحالۍ تېرې کړه ځکه چې بې ضمیره یې چا به شوبسه نه بي ځیر کړی موږ به الله نه صبر کوو قاتله ته به ښه ورځ ونه مومې مر خو دې شهید دی په شرنګار د سپینو تورو کې مر خو دې شهید دی په شرنګار د سپینو تورو کې او ورکې سستلګۍ د زن کدن په بسترو کې لا زه د تاسو عزیزانو ای تاسو د مشیرانو ای تاسو د همزولو ډېره ډېره مننه چې تاسو موږ ته په دې غم کې شرکت وکړو او د شبیر چې کلی کوټی کلان نماینده دی هغې طرف نه چې تاسو هغې باندې کوم اعتماد کړی دی او هغې ته تاسو د جمشید د مور پلار لپاره کوم پیسې ورکړې وي اگر چې تاسو منې کړی دی چې موږ یې نومونه مه اخله مګر دې خپله ذمهداري سر ته رسولې ده او دې یقینا هغه پیسې جمشید پلار ته ورکړې دي ای تاسو عزیزانو ډېره ډېره مهرباني چې په کوم ځای کې وی که هغه په کلي کې دي که هغه د وطن نه بعد دي ډېره ډېره مننه الله مو خوشحاله لره الله مو بیا په خپل وطن ته په ډېرې خوشحالۍ سره وله وسلام ای تاسو استانمن اقبال
جزاک اللہ ماما ډیر شی خبرې دې پیش کې انشاء الله اجازه غوړو بل نوې کلیپ سره بیا زیریجو الله حافظ الله حافظ